رامون ګران کوتن کو د ادارې څوک زیم ډیر ملګری اکثر تپوس کوي چې د خپل ایجوکیشن باره کې وای د خپل ایکسپیرینس په باره کې وای چې رامونګ څنګه درتلې شو زموږ لپاره کم پروګرام دی د کناډا راتک په حواله باندې نو دلته لکه هغه شانته طریقه نه یا څوک د ورک پرمټ تپوس کوي چې زما دادا کوالیفیکیشن دی د ورک پرمټ څنګه درشم نو د ټولو ملګرو لپاره دا ویډیو جوړوم چې دلته د راتلو طریقې کار څه دي او مختلف پروګرامونه څنګه دي او د کناډا د امیګریشن پروګرام یا د راتګ دا پروګرام چې دا څنګه کار کوي ځکه چې دا د نورو ملکونو مختلف دی نورو ملګرو ته هم ګناه په دې نه چې هغه وایي چې دغه شانتي ورک ویزې به کېږي څنګه چې د نورو ملکونو خو دلته داسې نشته نه پکې پیسې لګي صرف هغه پروسیسنګ فیس په ډېرو پروګرامونو کې او بیا چې دلته تاسو کله راځئ نو هغه پروف آف فنډس تاسو ښایي چې لکه دونه پیسې به تاسو راوړئ د ځان سره چې دلته ځان سیټل کوي نو د هغه ټولو ملګرو لپاره دا ویډیو دا څوک چې دا تپوسونه کوي چې کمې کمې لارې دي دا تاسو ته یو دغه وړاندې کومه یو تفصیل وړاندې کومه د مختلف پروګرامونو جایزه پکې اخلمه چې بیا تاسو ته کوم پروګرام آسان یا په کم کې تاسو پوهیږئ چې په دې کې زه ایلیجیبل یم هغې طریقه اپلای کولی شئ او په هغې راتلی شئ د ټول نه غټه او د کنیډا ته د راتګ کم عام لار چې ده نو هغې ته دی ووایي اکسپرس انټری اکسپرس انټری پروګرام داسې دی چې لکه په دې کې د ټولو دنیا نه خلک راځي ټولو کټګریز والا راځي او څومره کوالیفیکیشن چې دي په هغې حساب باندې او تقریبا په کال 2020 کې څلور لکه کسان چې دي هغه امیګرنټس دلته رالو په کال 2023 کې به دغه شان څلور لکه کېدای شي د هغې نه هم زیات راځي نو د ټول نه ټولې دنیا نه سکلډ ورکر چې دي په خاص طریقه باندې راغواړي او په دغه طریقه کې که تاسو کوالیفای کیږئ نو تاسو ډېر په اسانه راتلی شئ اوس د اکسپرس انټری سکلډ ورکر یا فیډرل سکلډ ورکر پروګرام چې دا دی څه شی دا اصل کې دوی یو پروګرام جوړ کړی دی په هغې کې مختلف کټګریز دي او په هغې حساب باندې دوی ستاسو له پوینټس درکوي هغه پوینټس داسې دي چې ټوټل سی آر اس سکور ورته دی وایي کمپریهنسیو رینکینګ سیسټم دی د دي په دې کې ټوټل 1200 نمبر دی نو په 1200 نمبرو کې چې ستاسو څومره بیا جوړیږي په هغې پول کې تاسو هغه نمبر تاسو چې کله واخلئ او بیا اپلای وکړئ نو که تاسو په هغې پول رینکینګ کې راځئ نو ستاسو امیګریشن وشي که نه نو بل کال ته پاتې شي تاسو اوس په حکومت چې لکه د سی آر اس یا د رینکینګ سیسټم چې دی دا څه شی دی څنګه کار کوي ګوره دلته که دی دغه ته مونږ راشو دې پیج ته راشو نو دلته تاسو کتای شئ کمپریهنسیو رینکینګ سیسټم ټیک شو دا ما کولاو کړی د وخت نه ما تاسو په اسانه پوه کړم نو دلته تاسو خپل دغه کتای شئ دا چې آیا زه الیجیبل یم او کنه ما یاد ما څومره پوینټ سی آر اس کې ما څومره پوینټ جوړیږي نو اولنی کوېسچن د دې دای چې لکه میریټل سټیټس کنه چې واده کنه ته به دا ولیکي چې او کو واده نه واده بوتل کنه نه او ستا سره بس پاوس لا دغه چې دی هغه د کنیډا سټیټیزن ده کنه د یا ریزیډنټ ته دلته اوسیږي ستاسو ښځه ده ښځه اپلای کنه سړی لکه خاون یا ښځه نو ته به ورته وایي چې دلته نه اوسیږي ښه او ستا سره به کنیډا ته راځي بل کوېسچن دا دی بیا دغو نو او زما سره به کنیډا ته راځي که واده هاو اولډ آر یو بیا به ایج خپل ولیکي د ایج مطابق دلته دا ایج دغه ورکړی دی نو په دې نه به تاسو سلیکټ کړئ خپل ها وټ از یور لیول آف ایجوکیشن نو تاسو بیا ایجوکیشن ولیکئ دلته لکه ما ماسټر ډیګري ولیکله ښه تاسو سره وایي کنیډا ډیګري ډیپلوما څه شته که نشته ته به ورته وایي چې نشته ښه افیشل لینګویجز کم دي نو ته به وایي چې او ما ټیسټ ورکړی دی نو ټیسټ چې دی دوو کالو نه زیات جوړ خو نه دی ځکه چې دوه کال نه پس ایکسپایر کیږي نو تاسو به ورته وایي چې ما ورکړی دوو کال نه زیات وخت نه دی شوی ښه کم ټیسټ یې ورکړی دی ته به چې آیلټس مې ورکړی دی دلته بیا تاسو خپل سکور ولیکئ کم چې تاسو آیلټس کړی دی هغې سکور یا که نه یې کړی نو بیا تاسو څه کوئ چې ایکسپیکټډ سکور تاسو څومره دی که نه او ډو یو هیو اندر لینګویج ریزلټ تاسو سره بل شته نو وایي به چې نشته ورک ایکسپیریئنس نو ورک ایکسپیریئنس به تاسو ولیکئ چې زما د 15 کال نه زیات دی او په تیرو لسو کالو کې نه درېو نه زیات دی په تیرو لسو کالو کې ښه سرٹیفیکیٹ کوالیفر کنیڈین پرامس یا دے دے سرٹیفیکیٹ سے سر رشتے کا نشتہ نشتہ ایڈیشنل پوائنٹس دیتا ہاں بیا سو ڈو یو ہیو اے ویلڈ دل تر اچھا دا جاب آفر در کڑے دے کنا دے نہ تو بیچ چانے دے رکھے ڈو یو ہیو نامینیشن سرٹیفکیٹ یا نامینیشن سرٹیفکیٹ در کڑے پرامس ٹریٹری نہیں دے رکھے ہاں ڈو یو سپاؤس کامن لا پارٹنر دا هغې سره چې دی نو ستاسو یا ستاسو د کامن لا پارټنر چې کوم ده سپاوس چې کوم ده څوک کنیډا کې رشتہ داران شته کوی نو ډېره ښه ده هغې به نورې نمبر وي که نه نو وایه نشته ښه هایسټ لیول آف ایجوکیشن ستا د سپاوس څه دی ته به ویل کړی خو ډېره ښه ده که نه نو بس نه دی کړی او هغې چې دی لاسټ ټینر کې څومره ایکسپیریئنس دی نه دی اپلیکیبل نشته ایکسپیریئنس خاص
एक लैंग्वेज टेस्ट वर्कड़ा देखा ना देता वैसे नहीं दे वर्कड़े को वर्कड़े खुड़े रखा था प्लस पॉइंट थी कि नहीं वर्कड़े फर्ज के नुदल तो उस दी वही चिपद हिसाब बंद इसका पदे माँ से संग वैसे दा टोटल 200 नंबर ही दलते दा लिख ली थी दगाई नो पदे कोर ह्यूमन कैपिटल किसता स्कोर चे दागा 360 शो स्पाउस फैक्टर के लगा था टोल तो लिख ली जी एस निश्चित दगा जीरो को दी और बिया स्किल ट्रांसफरेबल एग्जाम एजुकेशन और एक्सपीरियंस चे दे दागे दल असल पॉइंट दर रखन उसता टोटल चे दी 460 पॉइंट शो पर 1200 के हाँ 460 पॉइंट शो उस दी पदे के आखिरी कस चे कमरा गल दे जमुंग सरा एक्सप्रेस एंट्री चे कल शुवे दा उस ता उस ता खेमा दा तकरीबन سپتمبر 14 دا تاسو کته شي دو درې هفته مخکې تقریبا نو اخري کس چې دوی رینک کړی دی نو هغه 510 باندې دی نو دې نه به تاسو اندازه لګوئ چې آیا زمونږ دا هم تقریبا داسې کم شي نو 500 ته برابر شي کېدای شي لږ نور کم شي که زیات شي نو 512 یا داسې به شي نو دا دلته که ستاسو راشي نو په دغه حساب ستاسو سکور کم دی خو داسې هم نه ده اکثر پروینشل پروګرامونه او هغه چې تاسو کله ایکسپرس انټری پروفایل خپل جوړ کړي نو پایه کې هغه دغه کې تاسو راځئ په ډیمانډ کې نو بیا ستاسو دغه چې دی سلیکشن بیا په اسانه کېدای شي او بیا تاسو پوه کوم چې څنګه خو لکه 460 شو نه 460 اوس دا شو نو په دې کې که فرض کړه ستاسو سره دغه امپروو کولی پسه کې شي امپروو کولی په آیلټس کې شي او بیا که ستاسو د سپاو سکور یا د کور والا نو په هغې کې تاسو ته نورې نمبرې میلاو شي د هغې نه علاوه کنیډا کې څوک دي هغې هم نمبرې میلاو شي نو مطلب دا چې دا ما هغه لو دغه ولیکو چې په هغې کې تاسو 460 تقریبا رالی او 500 نو دغه دغه سکور چې دی دغه 50 نمبرې پسې یا 50 نمبرې دا ګران نه دی نو اول د ټول نه مخکې خو به تاسو خپل دغه وګورئ لکه څنګه چې ما ته خبره وکړه چې لکه د ټول نه مخکې که تاسو ایکسپرس انټری ته یا کنیډا د سکل ورکر پروګرام ته اپلای کوئ د ټول نه مخکې به دې ټول له ورشئ او خپل دغه به وګورئ کمپریهنسیو رینکینګ سیستم کې خپل سکور به وګورئ چې ستاسو سکور څومره کېدای شي ښه کله تاسو پوه شئ چې یاره د سکور کې خو زه راځمه یا به زه به امپروو کوم نو دویم سټپ به پسې بیا دی چې تاسو انټری دغه چې دی د نیشنل اکوپیشن کوډ خپل وګورئ چې ستاسو نیشنل اکوپیشن کوډ چې دی هغه څه دی یا کم نمبر دی چې دا تاسو ځان له معلوم کړئ لکه دې پیج له موږ راشو دا اوس تاسو کتای شئ نیشنل اکوپیشن کلاسیفیکیشن دی د خپل نو دلته وایي چې سرچ بای ټایټل او سرچ بای این او سی نو موږ په ټایټل سرچ کوو فرض کړه دلته موږ بینکینګ نو زه ورته ولیکم چې بینک مینیجر نو دا به تاسو ته وسوخی چې تاسو سرچ کوئ نو د دې کوډ څه دی د دې کوډ چې دی هغه دا دی 0122 ٹھیک شو بیا که دلته به تاسو ګورئ نو د دې نه علاوه د بینک منیجر نور کم کم تاسو ته بیا اکثر دای چې یاره ټایټل چې کم کم کېدای شي که نه نو که تاسو ګوره اسسټنټ اپریټر منیجر یې نو هم دغه کوډ دی ستاسو بینک منیجر بینکینګ اپریشن منیجر دا مختلف ټایټل دي بیا مین ډیوټیز دغه اوس دا دی که نو دا تاسو خپل کوډ بیا راستی شئ چې په هغه حساب باندې خپل انفارمیشن او جاب ډسکرپشن دا دی ریکوایرمنټ او ټایټل تاسو دې نه کته شي ها لکه دویم خبره چې څنګه ماته ستو کړی تاسو خپل ان او سی کوډ معلوم کړئ د کوډ نه پسو بیا تاسو راځئ لکه خپل ډاکومنټس به تاسو برابروئ اول دکه دې نه مخکې چې تاسو خپل ایکسپرس انټری پروفایل جوړ کړئ نو تاسو ته اول نه پکار دی هغه بیا په هغې کې ډاکومنټس اپلوډ کول غواړي نو چې هغه ډاکومنټس تاسو سره موجود وي تاسو به بیا وخت نه دغه کیږي د دې کې د ټول نه غټ او دغه ډاکومنټس چې دی کوم چې ټایم اخلي نو هغه ای سی ای دی تاسو چې کله خپل ایجوکیشن کریډینشل اسسمنټ چې ورته وایي نو دا به تاسو خپل ایجوکیشن یا خپل ډیګري چې ده هغه به ویریفای کوئ یا دلته به تاسو له د هغې اکویلنسي درکوي نو د هغې دپاره چې دی دا به تاسو راشئ دا ورلډ ایجوکیشن سروس یا ویسټ کینیډا دا وته په دې باندې هم زما یو ویډیو شته تاسو هغه کتای شئ د هغې کې څنګه طریقې کار دی خو بهرحال داسې ګران هم نه دی د دې نه به سټارټ کوئ او یو سټپ به تاسو ځئ نو دلته به بیا تاسو ډاکومنټ دلته راشي پیسې به داخله کړئ او تاسو به واپس بیا ډاکومنټ راشي ویریفای به شي چې یاره ستاسو دا ډیګري اکویلنسي چې ده په کنیډا کې زمونږ د دې ډیګري برابر ده د ماسټر ډیګري برابر ده د ډاکټریټ لیول برابر ده پی ایچ ډی یا د دغه بیچلر ډیګري برابر ده کنه نو دا به تاسو ته وایي نو دا پکې لکه یو غټ پوینټ دی چې دا تاسو دا ول نه دا خپل ایجوکیشن اسسمنټ چې دی دا وکړئ د دې نه پس بیا تاسو به په بینک کې خپل اکاونټ کولوئ پروف آف فنډ ورته تاسو ښیئ نو پروف آف فنډ چې دی تاسو ته اوس ښیمه که دلته موږ راشو نو د دې سکلډ ورکر دپاره پروف آف فنډ چې دی اوس نه وي کوم چې دوی دغه کړي دي نو دیو تن دپاره 13310 دا کنیډین ډالر دی یو ایس ډالر نه دی د هغې نه دا لږ کمې راځي یو ایس ډالر نه
نو که یو تن تاسو راځي که یو راځي نو دومره دي که دوه راځي نو بیا شپاړس زره دي او درې څلور دغه شان ډیپینډنټس کو ماشومان دي سره نو د دې به هم تاسو اول نه بینک سټیټمنټ خپل جوړ کړئ چې یاره دغه شي دا بیا وروسته تاسو ته مسله نه وي د دې سره سره به لکه تاسو چې دی ستاسو ویلټ پاسپورټ پکار دی د دې نه علاوه د ماشومانو برث سرټیفیکیټس پکار دي نیشنل آیډنټیټی کارډ خو دی دی خا میری سرټیفیکیټ میریډی نو میری سرټیفیکیټ پکار دی او د دې نه علاوه پولیس ویریفیکیشن پکار دی نو دا ټول څیزونه به تاسو هغې ته اپلوډ کوئ نو پکار ده چې دې ته تاسو دغه دا تیار یې ٹھیک ده بیا چې دی د هغې نه پس دا سیزونه چې کله تاسو تیار شي لکه تاسو درې واړه سټیپس وکړل نو بیا به راشئ سله ایکسپرس انټری پروفایل ایکسپرس انټری تاسو آنلاین چې دی د هغې پروفایل به کریئټ کړئ دا سیزونه به ده اپلوډ کړئ ایکسپرس انټری پروفایل به څنګه کریئټ کوئ دلته راشئ دا وګورئ نو دا سبمیټ ان ایکسپرس انټری پروفایل آنلاین فارم نو دلته که مونږ راشو دا ایلیجیبلټي مونږ اول کتلې ده کریئټ اینڈ ساین ان ټو یور اکاؤنٹ دلته به راشئ او دا دلته به وایي ډونټ هیو این اکاؤنٹ اول دل نه رجسٹر نه ځان به رجسٹر کړئ او دلته بیا دوه طریقې دي جی سی کی ده ورته وایي او بل ساین ان پارټنر تاسو به جی سی کی استعمالوئ ځکه چې دلته دیز بینک دغه خو به ستاسو سره نه نو رجسٹر و جی سی کی ٹھیک شه دلته به تاسو دا رجسٹر کړئ او بیا به دلته یوزر نیم پاسورډ او ساین اپ به اول دلته راشئ او بیا به سټیپ بای سټیپ چې دی یو سټیپ به تاسو مخکې ځئ کله چې تاسو دغه فارم ډکوئ یا د آنلاین پروفارما ډکوئ نو په دې کې دا دی چې یو ځای کې دا سټیپ راځي چې تاسو به کومه صوبه ته تلل غواړئ یا کومه صوبه کې به تاسو سټے کول غواړئ نو په هغې کې تاسو ټول ټیک مارک کړئ ټول وایي هر ځای کې چې ملاوېږي د هغې وجه دا ده وختي ما تاسو خبره وکړه لکه اوس ما چې کوم سی آر ایس اسې جرنل راویستو نو ما چې 460 دی نو دغه 460 چې دی او دوی په 510 باندې تللی نو چې کله ځینې پروګرامونه بیا داسې چې پروونشل پروګرامونه په هغې کې دوی ته ډیمانډ یا اکوپیشن ان ډیمانډ ورته وایي هغه ډېر زیات دوی ته پکاري نو هغه ستاسو د ایکسپرس انټری پروفایل نه ستاسو دا ډیټا را واخلي او که په هغې کې فټ کیږي نو تاسو ته په دغه ایکسپرس انټری پروفایل کې هغه صوبې والا دغه راولیږي ای او آی ورته وایي ایکسپرشن آف انټرسټ چې هغه راولیږي او تاسو ته دا وایي چې یاره که تاسو انټرسټ یې په دې صوبه کې نو چې موږ ستاسو نوم نامینیټ کړو نو چې کله تاسو هلته نامینیټ شئ نو 600 پوینټس هغو درکوي نو چې کله تاسو ته 600 پوینټس میلاو شي نو تاسو سوچ کولی شئ که تاسو دلته 300 ومې 200 ومې خو چې 600 ورسره ایډ شي نو تاسو بیا په پټو سترګو کیږي نو دا مه وایئ چې لکه زما دغه نه کیږي کیدای شي چې په یو صوبه کې ستاسو اکوپیشن ان ډیمانډ وي نو په هغې کې تاسو اپلای وکړئ او ستاسو دغه وشي کله که په یو کال کې تاسو سلیکټ نه شئ نو بل کال له هم دا پروفایل چې دی ستاسو کار کوي ښه دا خو لکه د ټول نه هغه مهمه او غټه لار وه کومه چې ما تاسو ته ووایي ایکسپرس انټری پروفایل د دې نه علاوه چې کوم دي اکثر ملګري دا تپوس کوي چې یاره زمونږ دغه پکې شته ایجوکیشن زمونږ دا پکې شته که نشته نو د هغې ملګرو د پاره چې د دې نه علاوه چې دی ډېر ښه صوبایي پروګرامونه دي صوبایي پروګرامونه دوه درې طریقې باندې کار کوي په دې ټولو زما ویډیو شته تاسو کتئ هم شئ په ځینو به نور هم جوړې کم چې را روان پروګرامونه دي بیا صوبایي پروګرامونه چې کمی هغه ته دي پی این پی پرووینشل نامینې پروګرام ته وایي دغه هم په مختلف طریقو کار کوي ګوره ځینې داسې چې هغو دغه صوبایي پروګرامونه د دې ایکسپرس انټری سره ټچ کړي د دې سره رواني ځینې داسې بیایي چې هغه د دې سره بالکل جدای ای او آی هغې له تاسو جدا پروفایل جوړ کړئ ایکسپرشن آف انټرسټ ورته وایي او هغه پروفایل تاسو جوړ کړئ د هغې نه پس بیا تاسو په هغې طریقې کار کوم چې هغه هلته ورکړي په هغې باندې تاسو تللی شئ ځینې بیا داسې چې اکوپیشن ان ډیمانډ وي اکوپیشن ان ډیمانډ دې ته وایي چې لکه په یو صوبه کې په خاص صوبه کې چې دی خاص اکوپیشنز یا کیټګریز والا کسان پکاري نو کله چې دغه کسان پکاري نو بیا په هغې هغه کسان چې دی هغو له هغو پریفرنس ورکوي نو تاسو که دغه ایکسپرشن آف انټرسټ دغه پروفایل جوړ کړئ نو ډېر په اسانه تللی شئ ځینې بیا داسې چې لکه هغه کې جاب آفر پکاري نو بیا تاسو به دلته اول جاب ګورئ په هغې هم زما بلاشه ویډیو د کوم دغه ملګري چې کتلي که چا نه کتلي نو هغه هم کتلی شئ چې په هغې کې کم اکوپیشنز وي خو لکه دا یو مستقل خبره نه ده پروونشل پروګرامونه چې کمی دا یو مستقل نه هغو ته چې کوم څیزونه په ډیمانډ کې هغې مطابق باندې خپل پروګرامونه ارینج کوي کله پکې فزیشن راغواړي کله انجینیر راغواړي کله پکې د عام ټرک ډرایوران راغواړي کله پکې دا فروټ پیکر دا د عام واډر د لیان او دا لکه ډېر لو سکل خلک راغواړي نو هغه مختلف پروګرامونه مختلف صوبایي پروګرامونه د دې نه علاوه بیا د هغو کمیونټي پروګرامونه کمیونټي پروګرام دای چې په هغې کې لکه صوبه نه انوال خو په صوبه کې یو خاص
کمیونټي انوالي لکه زه به داسې ووایم چې فرض کړئ اوس زموږ صوبه پښتونخوا ده په پښتونخوا کې په صوبه کې دغه کسان نه دي په کار ډرایوران نه دي په کار خو فرض کړه په سوات کې په کار دي نو د سوات کمیونټي پروګرامونه به نو بیا هغه هم تاسو راغواړي د هغو بیا خپل طریقې کارې مختلف ځینې جاب آفر غواړي ځینې نه غواړي ځینې های ډیمانډ نو دا لکه درې څلور خو دا قسمونه شو د دې نه علاوه که نورې لارې چې کمې دي نو که ملګري زما ویډیوز ګوري نو په هغه کې ما د ویزټ ویزې خبره کړې ده په دې باندې زما یو ویډیو شته تاسو کتلی شئ چې لکه ویزټ ویزې ته موږ څنګه راتلی شو اکثر ملګري وایي چې ویزټ ویزا په اسانه نه لګي نو هغه ډاکومنټ په تاسو څنګه جمع کوئ کم کم سیزونه په کار یې په هغې باندې ما تفصیلي خبرې کړې دي او بیا خصوصا لکه کله چې ویزټ ویزا آفیسر تاسو ویزا آفیسر له لاړ شئ او هغه ستاسو نه کوېسچنې کوي نو کمې کوېسچنې هغه هم ما د دې ځای یو ریټایرډ ویزا آفیسر و د هغې هغه کوېسچنې دي او هغه چې دی وایي موږ دا تپوس کوو ولې ریجکټ کیږي ولې سلیکټ کیږي نو په هغه کې د ډېر غټ رول وي نو که تاسو په ویزټ ویزا راتلل غواړئ نو دغه ویډیو خامخا وګورئ بیا زه راځمه د دغه له سټوډنټ ویزې له نو په سټوډنټ ویزا کې هم پاکستان اوس شامل ده بدقسمتۍ نه افغانستان پکې نشته ایس ډی ایس یو پروګرام دی سټوډنټ ډایرکټ سټریم ورته وایي په هغې کې خپل کالجونه دي پی جی ډبلیو پی پروګرامونه دي پوسټ ګریجویټ ورک پرمټ ورکوي په هغې کې شل ورځې په پروسیسنګ کې لګي او د هغې سره طریقې کار دی کم کالجونه دي کم پروګرامونه دي په هغې هم زما یو تفصیلي ویډیو شته نو که څوک په سټوډنټ ویزا راځي نو هغه ویډیو دې خامخا وګوري بله خبره چې ده هغه ملګري اکثر دا تپوس کوي چې موږ ته به ورک ویزا څنګه میلاو شو دلته ورک ویزې دغه طریقې کار نشته کوم چې په نور ملکونو کې البته یو ویډیو ما ابل روز اپلوډ کړی دا په دې باندې چې تاسو په ویزیټ راشئ نو هغه ورک ویزې ته څنګه په اسانه بدلولی شئ او څنګه دلته بیا پاتې کېدی شئ نو کم خلک په دې کې انټرسټډ وي نو هغه دغه دې وګوري بیا ځینې خلک د دې د خبره کوي چې یاره که دلته راشم نو اسایلم یا ریفیوجی سټیټس څنګه اخیستی شم قانوني پناه څنګه اخیستی شم نو په هغې باندې زما یو ویډیو ده که څوک ملګري ګوري نو هغه په څه بیا دلته کولی شي کوم طریقه کار دی هغه دې وګوري بیا یو بل پروګرام هم دی لکه هغه دی دپاره دی چې دا بزنس آیډیا باندې یا سټارټ اپ ویزا باندې نو هغه کسان چې لکه پیسې بالکل نه لري په دې کې زیرو انویسټمنټ دی که چا سره بزنس آیډیا وي نو دلته بیا د هغې خپل طریقه کار دی دلته ارګنایزیشن دي په هغې کې هغه رجسټر کول غواړي چې کله هغه پروو کړي نو دوی تاسو له بیا لون درکوي دوی تاسو سره انویسټمنټ کوي او تاسو پوره خاندان بیا په هغې راتلی شي بیا بل یو پروګرام دی که په هغې کې د چا سره پیسې بزنس انویسټ کول غواړي او په هغې کې تقریبا شپږ لکه ډالره چې دی په هغې کې دا لګي نو تاسو په فارمنګ ویزا باندې البرټا یو صوبه ده دلته په هغې کې یو فارمنګ ویزا ده او په هغې باندې تاسو راتلی شئ خپلې پیسې انویسټ کوئ خپل کاروبار پکې وکړئ او ټول دغه پرې راتلی شئ ټوله کوړمه ټول فیملی په دې راتلی شئ د دې نه علاوه بیا یو بل پروګرام هم دی چې هغه تاسو د ملګري په ذریعه یا د دغه په ذریعه صوبه ده مینیټوبا په هغې مینیټوبا صوبه کې که ستاسو څوک ملګری اشنای یا څوک رشتېداري نو هغه تاسو له صرف دغه سپانسر لیټر درکړي چې او دله به زه کار ګورم نو د هغې طریقه کار څه دی په دې هم زما ویډیو شته نو دا ټولې لارې د هغې ملګرو دپاره دي کوم چې دا وایي چې یاره موږه لکه دلته راتلل غواړو زموږ پروګرام شته که نشته نو دا ټول په دې خبرو د ځان پوه کړي چې لکه دلته داسې پروګرام نه چې تاسو راشي او تاسو ته ورک ویزا میلاو شي په دغه طریقو باندې راتلل غواړي بیا کم دغه چې دي کم کیټګریز چې دي په کم پروګرام کې دا وخت په وخت بدلیږي نه که تاسو دا ویډیوز ګورئ نو تاسو ته به اندازه لګي چې یاره په کومه طریقه زموږ دپاره ښه ده د دې نه علاوه اکثر ملګري ما ته ټلیفون کوي یا دغه کې هر دویم ملګری دا وایي چې یاره موږ له د رابطې نمبر راکړه څوک کوئ واټسپ نمبر راکړه څوک کوئ بله رابطه نمبر راکړه موږ ته پوسونه کوو نو ګوره دا هغه معلومات دي کوم چې سرکار کینیډا حکومت دلته په سرکاري توګه ایشو کړي دي که څوک راتلل غواړي همدغه طریقه ده نور د دې نه علاوه زما سره معلومات نشته او نه زه د هغو څه مدد کولی شم د هغې وجه دا چې لکه دلته نه څوک د چا سفارش کولی شي نه پکې څه بل څه داسې خبره شته نو ټول ملګري دي په دې خبره ځان پوه کړي چې یو خو لکه زما سره بیا دومره وخت هم نه وي ملګري زیات دي زه ټول نه معذرت کوم نو که د چا څه داسې جینون سوال وي نو په ویډیو کې کمنټ کوي نو زه به انشاءالله کوشش کوم چې جواب یې ورکم خو دغه طریقې دي ټولې او په دې باندې ملګري لږ غونته کې غور وکړي او په دې طریقه باندې خپل ډاکومنټس برابر کړي نو زما خیال دی چې د راتلو ډېر چانس شته د نورو ویډیوګانو لپاره زما سره اوسئ خوشحاله اوسئ د الله په امان